شيء وهي كي سدا سدا تقولوا أو شت جوड़ा हुआ دا ندا دري كيفية वो अवल खबर दादा चेहरा रिसालत वैसा था जदी इस्लाही मफहूम से और हम बड़े दर मुख्तार वो इंसान था अल्लाह डेढ़ सवाल की बोले रसूल रिसालतन दा अरबी में गई वो उधर के रिसालत उधर की करेगी रिसालत वही पैगाम था यानी रसूल पैगाम रसा रिसालत नदीर पैगाम रसूल वाला पैगाम लेगरो वाला पैगाम वसूल वाला दा टूल दी मफहूम की शामिल है यानी मैसेज मतलब मैसेज जो ज़माना था बस पैगाम उस पैगाम से सोच रहे थे सोई पैगाम्बर दादी अगर लूपी मफहूम दे दार्ट के कुरान वागस्तु और दूसरे रसूल बोले होगा रसूल रिसालत न होते थे रसूल अल्लाह आम पैगाम रसूल वो चलम कर करे आम सड़े नहीं नदादी अलूपी मफहूम शो चेहरा पैगाम रस्ते दल औरन उस ददी कंसेप्ट इस्तिलाही मफहूम सरे यानी दार्ट के कुरान पर कम मफहूम बने रस्ते दे नो इस्तिलाही मफहूम ताकम मर्गी चे तासो स्टूडेंट थे करा नुगड़े यो खबर दा कुरान से डलेर अकल सही तासो एनी टॉपिक देखी अर्सी जी दूसरा कहता खबर हमने सब वजन के राजी और दसा से आसी शेर बस भागी जी का दा वली दे भागी जी का और दा बसंगा से जी भागी सो के बिल्कुल ता पूरा इस असर न होता दोनों खबरें पाले इरादे सना सा आइडिया सा अर सड़ी सा सना आइडिया हुई करा नो कुरान दक से अंदाज मुंतफी चेहरा दा रिसालत इस्तिलाही मफहूम से इस्तिलाही मफहूम दा दे कि इंसान दा अल्लाह द जिंदगी द तेरउल कम तरीका दा आगे की कम हिदायत दे और दे ता मुहताज ईद पर रसूल चेहरा नरा करे दे और उलमा जम सब दागे बुनियाद दा से है दे तस्दीक बिमा जाअ बिहिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा खबर तस्दीक कौल कुम ची मोहम्मद रसूलुल्लाह या रसूल रहुनी द रसूल द ये खबर में का और द टोल न बराबर द यो रसूल में का और द टोल न बराबर द अल्लाह द यो हुकुम मा तवला व द खल जन नस्ल और टोल पे फसल दा यो शे नो रसूल कुरान के आगे तो हुई शरा कसरो के वक्त अल्लाह तरफ ता द जन रहमाने इस्तार रहमाई पाई सवाल करे कि इंसान तो वो लेदा जरूरत है रसूल गोर तास कलो गोर फिक्र कोई इंसान तो अंदर दिल सोर गड़ी गोर 5000 साल तारीख का सो गोरे आ इंसान में से पगार के से दो उसको दे पावा के लिए खला तो और से दो यदि अकल को बुनियाद बने अल्लाह ताला अकल वर करे निदा काफी नो ये तो गोर दा अकल दावत अल्लाह वर करे दे गोर पद्दी अकल बने इंशाअल्लाह जमनो सबक राजी पद्दी अकल बने दा इंसान बगैर रसूलना अल्लाह व आखिरत तमरसी और हम अल्लाह द आखिरत खबर सना सब पूरे उगरदा यानी आखिरत शता रसाई के देशी और अल्लाह द वजूद कायल से चल रहा शता दीजे पूरे द इंसान दा अकल खास है नबी रसूल वाली जरूरत है सवाल बेदा है असल की पूरे कम गौर फिक्र को नो इंसान यो हकीकत तरसी गोरे ददी अकल और ददी हिदायत दर्जी दी चाहे वो केश को जैसे पक्का दर्जा के मां बुरा योग दा दर्जा दा चाहे तो पहले कोई इंस्टिंक्ट जिबिलियो शे इंसान दा अल्लाह वर करे और हम कुल यानी सच्ची टोल दे वर करी असि शेदे अगर दा कम गौर फिक्र को करा और चाहे केमिस्ट्री दी न्यूट्रॉन प्रोटॉन और जरा एटम ने दाही बुर आई के उज्जवल दे दा सारा अपनी पूरा बाकी है दारे सिस्टम दे और हरकत करे कुछ सोना तेज है शे सक दे कुछ सोना नरम दे हमारी से नरम दी बिल्कुल जो दे उस दाते की दातूना शे कम कुवते खेरे यो नजम दे दाबिया के सड़े बर कायनात तो पूरी और दे सयारो दे सिस्टम तो पूरी और दे कम हिसाब किताब दे नरसों दे रखी सोना जमाने रखी जी
فرق نه دی خې دا مقرر هدایت د چا کړی دی بیا ګوره داسې شته چې نباتات وګوره دا وګوره سیزونه دا ټول تخمونه د لاچۍ دا تخم نری غوندې کیسې د ښکاري ده او پای کې دا ټوله ونه پرته او چې کوم وخت یې وکړې او کوم ځای ته وکړې په خپل پروسس نه ماتېږي هغې ته یو هدایت دی او بلکې دا هغه غټېږي او لکه د انسان ژوندي سیس په شان روانه ده دغسې ډېرې مرغۍ دي چې هغې ته اندازه یا ډېرې سارو ته اندازه لګي چېرې موسم څنګه را روان دی طوفان را روان دی زلزله را روانه ده انسان نه بلکې حیوان ته هم الله دا عقل ورکړی دی ډېرې مرغۍ داسې دي چې هغه په یو ځای کې وي او زرګونه میله بل ځای ته ځي او دلته اندازه لګي چې دلته زموږ د خوراک هغه موسم را روان دی بل او هغه 1000 میل په سمندر د پاسه دي او په داسې اندازه یې ته هدایت دی چې هغه په داسې کراس دي او خپل انرژي نه ضایع کوي او د سیم ټایم ته دورسي ورته خوراک وي اوس دا دې ته دا هدایت چا وکړو نو موږ تاسو په دا په انټرنیټ باندې کومې سړی حیران شي چې دې ته نو بیا ته د رسالت ولې ضرورت دی دا دونه یې مرغو ته دونه عقل ورکړی دی نو بیا رسول ته څه ضرورت دی چې رالیږلی داسې دوستانو په دې خبره باندې د دې عقل دا خو جبلي دی انسټنټ دی د دې نه بل یو شی ورکړی دی هر چا ته ورکړی عقل لکه مثلا جبلي خو دا دی چې ته کله کمزوري محسوس یې نو تا کې خواهش د خوراک پیدا شي اوس دا چا دا قوت دا کېدی چې وایي ته ختمېږي او خوراک وکړه یعنې دا مطالبه او دا خواهش دا هم یو هدایت دی که نه چې ته ته پته لګي اوس بدن شي لمن ته دې ولګېدی دا د پته نشته نو دا ولګ هم دغسې دا که دا ولګه نه دی او سړی به دا ختم شي پته به ورته نه وه لیکن دا هدایت یې کړی دی اوس چې دا هدایت شو او دا جبلي نو دې پسې د دویم عقل دی چې اوس ته وږی شوې خواهش خو پیدا شو خو خورې به څه شي اوس عقل دې کې رهنمایي کوي او خوراک پیدا کوي چې کوم شی ته یې وخورې دا دویمه درجه شوه د انسان د هدایت چې دی هر چا ته ورکړي څاروو ته یې ورکړې ده دې کې یو لوی شی بل دی چې هغه صرف انسان ته ورکړی دی او هغې ته وایي انټویشن دا څه شی دی دا وجدان دی دا چې کوم تاسو په اخبارونو دا کې ګورئ دا دانشور دی او دا چې کوم دی تجزیه نګار دی او دا یعنې د هغې دا نه یو سوچي چې ډایرکټ بغیر د عقل د استعمالولو نه چې حالت داسې وګوري په 10 منټه کې ورته وایي چې وایي حالت داسې را روان دي او ډېرو عالمانو داسې پیشنګویانې کړي دي او مخکې ته را راغلې وکتې خلکو خبره یې کړي او هغه بلکل دغه کېږي نو دا دوه وجدان نو بیا انسان ته ضرورت د هدایت سره چې دونه شته ګوره دې ځای پورې خبره دا خو زموږ ذهن کې مني که نه خو تاسو وګورئ دا جبلت دا شته عقل شته او بیا د عقل نه علاوه وجدان انسان کې شته خو دا هر مرحله کې فیل کېږي یعنې ټایم په ټایم فیل کېږي څنګه لکه اوس ما ته الله خواص هم زموږ ته راکړي دي اوس ما ته لږې مخکې رکاوټ د دیوال دی او دیوال څه نه فاصله کې دا ما ته به سترګې کوي بیا چې زه ورشم چې دا دیوال له څه جوړ دی سخت دی که نرم دی دا ما ته سترګې نه شوې د سترګې فیل شوې اوس به زما لاس ما ته وایي چې دا سره به دا شی معلوم بیا ګورم چې دا تود دی که یعنې دغه یې څنګه دی یعنې ګرم دی یخ دی تریو دی خوږ دی دا څه شی دی دا زما لاس هم ماته نه شو دا فیل شو دا زما جواب ماته ښیي بیا د دې بوی څنګه دی هغه بوی اوس دا زموږ ټول دا څیزونه سات په سات فیل کېږي لہذا موږ ته د یو هدایت ضرورت دی او څه دپاره دی او